السلام علیکم کرانو دوستانو نن بزه تاسو د کرکټ په حق باندې او سو تازه او ډیر مهم خبرونه درکمه سه خاص کرزه باندې پاکستان سوپر لیگ مینوالو ته یو بد خبر ورکمه او بل بزه تاسو د افغانستان کرکټ بورډ د افغانستان راتلون کلوب په حق باندې د کرکټ مینوالو ته یو خبر ورکړی ده او بل بزه تاسو د افغانستان شپږیز لیگ په حق باندې یو نوی خبر راغلی ده نو ما غوښتل چې تاسو سره شریک کړم ویډیو تر اخره پورې وګورئ نورازم اول زه تاسو ته دغه پاکستان سوپر لیگ په حق باندې یو خبر درکوم لکه څنګه سې ما تاسو ته تیرو ویډیوګانو کې دغه خبر درکړی اوسې پاکستان سوپر لیگ او همدغه سې دوبۍ سې کومه دواړه راضي سې ول او یو بل ته ویلي ول اجازه یې ورکړې ول پاکستان د کرکټ مینوال یعنې د پی ایس ایل مینوال ډېر زیات خوشحاله ول سې دا کال ته د پاکستان سوپر لیگ دوباره په دوبۍ کې شروع کېدونکی ده حتی د پاکستان کرکټ بورډ خو دومره خبره ورکړې اوسې دغه لیگ به درېیم تاریخ باندې شروع کېږي او شلم جون پورې به ترسره کېږي خو اوس پکې او نوی خبر راوتلی دغه نوی خبر دغه ده چې دوبۍ سې کوم ده دوی ته ویلي دي چې دغه لیک خو تاسو دلته کولی سئ خو باید هغه واکسین سې کوم ده د کرونا وایرس واکسین باید دغه څومره کسان هم چې دغه لیک ته راځي لوبغاړي که افیشلي که دغه نور کمنټیټران دغه ټول باید هغه واکسین ولري یعنی واکسین اتمن باید کړی او همدغسې کرونا وایرس ټیسټ هم باید کړی هغې نه وروسته به دوی کرنټین کېږي دلته لس ورځې په دوبۍ کې هغې نه وروسته به بیا دوی کولی سي چې دوبۍ ته لا داخل سي چې څنګه ورته دوبۍ دغه خبره وکړله پاکستان یې ورخطا کا او پاکستان ورته ویلی سي اوس دومره کم وخت ده موږ سره او تاسو دغسې شیان موږ نه غواړئ واکسین ټیکې دغه خو ټولو نه لوبغاړو مکمل کړي دي نه دغه کمنټیټرانو هر یو کمنټیټر کړي دي نو د دغه په وجه باندې پاکستان کرکټ بورډ دغه فیصله کړې ده چې د پاکستان سوپر لیگ دغه بقایا لوبې په اوس وخت کې یعنې مشکله دي که ترسره سي او بل به زه تاسو ته وایم چې دوی بیا هم دغسې خبر د کرکټ مینوالو ته ورکړی ده سي راتلونکي یعنې سبا پورې به موږ هر شی تاسو ته واضح سو نو دغسې معلومیږي اوس نن چې کوم خبر راغلی ده دوی دغه د پاکستان سوپر لیگ بقایا لوبې یعنی بل وخت اړولی دي یعنې دغه په جون میاشت کې نه ترسره کیږي چې دغه یو د کرکټ مینوالو لپاره یو ډېر بد خبر ده خاص کر د افغانستان رحمان الله ګوربز نجیب زاده او نور احمد مینوالو ته چې راتلونکي میاشت کې د افغانستان خواستین هم دغه دوه درې میاشتې لوبې نه ترسره کیږي خو بیا هم دغه لیگ دی د لوبغاړو لپاره به یو ډېر ښه پریکټس سوی او د کرکټ مینوالو به نجیب زاده او د رحمان الله ګوربز بیټنګ هم په پاکستان سوپر لیگ کې کتلی و خو زه خیر بل به زه تاسو ته ووایم چې دغه د افغانستان کرکټ بورډ له خوا نه نن د افغانستان هغه ټیسټ لوبه چې کومه یې وله ما تاسو ته مخکې هم سبا خبر درکړی و چې آسټرالیا هغه ټیسټ لوبه اعلان کړې وله چې موږ به نومبر 28 تاریخ باندې افغانستان سره ټیسټ لوبه په آسټرالیا کې ترسره کوو یعنی ایشیز لوبې چې کومې دي انګلینډ سره چې دوی ایشیز لوبې په ډسمبر میاشت کې دغه نه مخکې به موږ افغانستان سره دغه ټیسټ لوبه ترسره کړو خو دغه نه علاوه د افغانستان کرکټ بورډ بیا دغسې خبره هم ورکړی ده چې دغه د پاکستان سیریز هغه څو ورځې مخکې ما تاسو ته کوم خبر درکړی اوسې پاکستان سره دوی په سپتمبر میاشت کې درې 50 اوریزې لوبې په دوبۍ کې ترسره کېدې هغه سیریز خبره ورکړی ده او دې نه علاوه د افغانستان کرکټ بورډ بیا دغسې خبره هم ورکړی ده چې همدغه کال 2021 کې به موږ ویسټ انډیز سریلانکا او هندوستان سره هم یو یو سیریز برابر کړی دی یعنی همدغه کال 2021 کې به افغانستان نه تنها پاکستان سره لوبې ترسره کړي بلکې په سریلانکا سره به هم لوبې ترسره کړي ویسټ انډیز سره به هم لوبې ترسره کړي او دې نه علاوه که موږ وګورو هندوستان سره به هم لوبې ترسره کړي نو دغه کوم سیریزونه سه کنفرم دي دغه کې یو دانه د پاکستان سیریز سه ما تاسو ته خوده لو دغه بک خیریات من تر سره کیږي او سریلانکا سیریز مخ کې نړیوال جام کپ نه مخ کې تر سره کیدون کې اوس دغه سه خبرونه راغلي دي سه سریلانکا افغانستان سره غ سیریز هم نړیوال جام کپ نه ورسته تر سره کی یعنی د افغانستان او د سریلانکا سه کوم 350 او ریزلوب او 300 او ریزلوب سه کوم سیریز تر سره کیدون کې او دغه با هغه ټیسټ لوب نه مورسته که خیری تر سره کیږي استرالیا ټیسټ لوب سه کومه ودا هغه نه ورسته به که خیری تر سره کیږي او بل بزه تاسو ته وایم اصل که څنګه سه افغانستان کرکټ بورډ دغه سه خبره مور کړی د دغه جون جولای میاست کې د منګ لوب هم نسته دی او لوبغاړي هم بیکاره دي نو دغه وخت کې به که خیری منګ شپږی د افغانستان شر او ریز لیک سه کوم د په جون میاست په دریم هفته کې که خیری شپږی به منګ تر سره کوم دغه سی جولای پورې به دوام کی او دغه ورته به شپږیزه منګه په خاصه تابانه تر سره کوو.